بریگیڈ کمانڈر دتا خیل پشیرانی کلی کې د منعقد شوی فری میډیکل کیمپ دوره کړي او د سیمې خلکو ته د بنیادی اسانتیا او برابرولو او دوه اړخیزه همانګۍ ته د ودې ورکولو لپاره د موثرو اقداماتو په اړه خبرې کړې دي. د بریگیډ کمانډر لکی مروت په مشرۍ کې شوې جرګه کې سیول او پوځي چارواکو، ضلعي انتظامیې او د خلکو نمایندګانو ګډون کړی، چېبکې د سیمې د پرمختګ او خوشحالۍ لپاره په اقداماتو خبرې اترې شوې. د چترال سکاوټس کمانډر د پولیس چارواکو سره ملاقات کې په لویر چترال کې د امن او استحکام برقرار ساتلو په موثرو تجویزونو سلام مشورې کړې. د جنوبی وزیرستان په مکین، شارجا، شاخا او پش زیارت سیمو کې د ماین پاکۍ نړیوال ورځ ولمانځل شوه او ځایي خلکو ته په دې اړه آګاهي ورکړل شوه. د حسن خیل سب ډیویژن سره خاوره سیمه کې د پوځي چارواکو لخوا د سیمې د مشرانو په اعزاز کې د افطاری دستوره شوې وه او د سیمې د پرمختګ او سوکالۍ لپاره د مشرانو په رول خبرې اترې شوې. سیکورټي فورسز د تحصیل دوسلی په سیمه، ګړیوم، ګردئی او ډمډیل سیمو کې مستحقو کونډو کې د رمضان راشن پیکیجونه تقسیم کړي دي.